بسم الله الرحمن الرحيم. ها ده هفته ورز ده او تقريبا شبغم روجة ده شبغم روجة ده نو پڑھلی ہوگا نو مونگ دا سعودی سر نیو ودا دا پاکستان سر نیو ودا بارال زمون شبغم روجة ده نن او زما هم چھٹی وا دا ډیر وخت بعد زمون خوش قسمتی دا و چې دا اجمل او دا اویس خان او زما په یو ځای چھٹی راغله نو د دې چھٹی نه مونږ نن فائدہ اخلو او زو یو کولی شانځه دی هوپ ویلی ورته وای هلته کې زو دا مانچستر نه نو انشاءالله د روژې ماته مونږ هم هلته کوو تاسو به ویډیو کې هر څه وګورئ چې مونږ شاپینګ وشو ښه روژې ماتې له تیارۍ ارے تیارے وہ شو شربت چکم ہوا شکیل خان چکم نے بوتل کے واچو بوتل بیٹک دے گا یار بس بوتل بیٹک دے گا شال دا وزن تھرا سوڑو دا چوڑے نہ شو تم سامان شو دا گاڑی کم تو نہیں ہاں دا خدا یوکے او باران دا دواړه جوړه دي او دینه خلاصې دل نشته سهار پورې نور مون پلان جوړ کو چې مونږ به زو ان شاء الله نن موسم داسې دی چې لکه خسته دی ولا بده مرغ بیا باران خاج مرا څنګه روزه څنګه نن شکر الحمدلله خسور کې او دې بنده نن خبرې نن خبرې زر تیر شي دا روزه ډېر خپل ماشاءالله ډېر خوایا وسته الحمدلله یې دی جوړ نن نه روزه څنګه روانه نن نه یې خوډیا مزیدار دا الحمدلله موسم خبره پر دې باران نن ستړ کې دوه لري porque para esta noche تاسو به زه په دې ویډیو کې هم ښیم دا ځای په حقیقت کې داسې ښایسته نه وي خو لکه د دې چې صفایي د وجې نه دا څومره ښایسته ښکاري نو د دې له مطلب دا چې د دې صفایي د دې په ښایست کې لږ اضافه کوي یعنې ښایست چې کم دی نو دا زموږ په وطن کې هم ډېر زیات دی خو بهرحال هلته کې هغه رنګ صفایي او هغه رنګ انتظامات نشته دا زموږ ډېر غټ بدقسمتي دی او دا صفایي خو زموږ په لاس کې ده نو د دې ویډیو په ذریعه باندې ټولو خپلو ملګرو ته وایم چې کبل لړکی هغه پرېږده خپل ځان نه شروع کا او خپل کوشش پوره کا چې ته صفایو کې بل کوي هغه به هم انشاءالله او د الله په فضل سره الله به هغه هم هدایت ورکړي صفایي نیم ایمان دی او دا ویډیو به زه تاسو ته مطلب تاسو ما سره دا ویډیو ټوله ګورئ خو په دې کې به تاسو یو ځای کې هم هېڅ قسمه ګند نه وینئ دې ګاډي نه مخکې یو سایکل والا خوشې دی دې ګاډي تاسو ګورئ ګوره څومره په فاصله ته وړې دو مونږ کتل دا رنګ به چې مونږ هم په فاصله وړو دلته کې د سایکل او د پیدل کس له به تاسو ډېر زیات سپیس ورکوئ
ماتي تقريبا 3 غنتي تيم پاري دي او بس لغا لغا دماغ لغا زيمو كتو لفتان چا خبره اجمال پاكي تصوراني بيستو واو اجمال دل سكي تصوراني پتن سجنر مالي پتا تصوراني بس اجمال دل سر خشتان رازي بلغا چطو خشتان جنر کامیاب سلفی کے پیچھے 99 ناکام سلفی آهون دی فائنلی راو رسیدو او یو ډیر خستا مزیدار ځای دی او اوس خان لګیا دی دا یو یوګان هي دی جوړې دی ما شمان چې کوم دی دا له کمزوري دی خو ډیر ستړی شو ډیر ستړی شو خبره کا تاسو لګاړی نه نیو کوشي دا پکې یو ورکوټ شان غار دی زومخ یوس ډیر زیات خټی دي برنه اساس کوم را اساس یو ورسره د غسپین بوتان نو کوشش وکړو چې خصافات نه روزو مخ کې لگا تیار ده نو سلایټ وغیرہ وونکو ما خو چې کله شاتو قتل نو زه هم نور روان دواړه هلته کې ولاړو خو د غنی خان خبره زم په مخه ځمه که ودرېږم نو روکېږم تکه توره تیاره ده او خاموشي هم ده خو دا مخکې څه زنځیر لګولی دی چې سلایډنګ د وجې نه تاسو نشي تللی خو که تاسو وګورئ نو دی کې لار شته تر لرې پورې خو دغه زنځیر لګولی دی نو مخکې نور نشو تللی خان دنه تللی و پته نه لګېدو په تپوس چې کوو چې څه و پکې شکل خان دن نه چکر ولګو بوتان دم گند کل سپن بوتان او الله رحمان رحیم فرست اف ال تھینکس ٹو اللہ پشاور سلم یور اسلام آباد یونائیٹڈ اخی میش تک کتو صحیح صحیح نو سو صحیح صاحب دے بیٹھ کے داو گورا یار داو گورا دا کمال دے یار ها اجمل صاحب روزه پخلی باندې هایکینګ څنګه ده روزه پخلی باندې هایکینګ ډیر سخت کار دی او بیا دلته هایکینګ کول دا هایکینګ ډیر دا دروځي ما زما لای کنه دروځي ما ته ته وخت خستړې او خطګې پیر صاحب بیا د غر پټاپ باندې وګ شکل غانا پیر صاحب ته پکې سره یاره تاسو بدو ما چې نن سره کړه باران چوي دي هغه یو ځازې چې کوي لس منٹ پاتې دي تیارې شو بس د خیر سره لپ ټایم پاتې درو جمعت دا نو داو د نن زمون ولوګ
اجازه در نه خلم په دې هله باندې چې زمونږ دا بلوګ با مونږ سری سری تاسو هم انجوای کړی او تاسو به هم هاوم رفن د غشتې چې څنګه ته مونږ واغې شو کیمرامن آیفون 14 پرو میک زاد آپ کا دوست آپ کا هوست شکیل خان سو سٹے ٹون فار مور اپڈیٹس اینڈ ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل ہو از شکیل ہو از شکیل سٹے ٹون فار مور اپڈیٹس